شوی جس په سر دنګ وي، هماغه سکواډون وي، بیا دوی له یو بل پسې بیک اپ ورځي نو هغه د سکواډ کوشي. سلمان کم جن سکتے ادے بار کے دیوار ڈاؤن کو گیا تو پہلا منام رہا بلغم راجی جو سلمان ڈون کی دشا تھا کمرے ٹور ہوا دیجیے نہ پانے پاس گیا ڈائریکٹ سلمان جمع پسند لیجیے مجھے دارو والا ورک چا سر پہلے کیم ڈرے
फोन कर रहे तो पहला स्कोप मोक मोलेगी अगर जा सिक्स या थ्री एक्स तो क्या पता ही दे रहा That's what M4 was. Stop. M4 is still here. So I think I'm going to go to the show. अपने अर्गन उसने फायर प्ला रखी है राजे चीजों तो जो करना सोकर है कमा एक बन कम अरे कच्चा दावा पक्का दे चालीस वाला जाजर हाँ मसूर दे तक है ना दा पेटे चिक रोचा ते का गोरे राज दावा ले होते का दावा ले दावा ले स्कोप मुखन लेगी का ना को फोन लेगी करा विलेज तशील टोली गिनुं बाबा खना विलेज तलार सु स्नेपर हो चासर निश्चत करा रहना पड़े बोले बच्चे ये ट्रैप हम मेरा विलेज नहीं सु आजाद ट्रैप पर आ गए ट्रैप सर बहुत रही है और जैसे कुछ है दावे के सुकून है कहता नहीं लाखों गुर हुआ ومو قطع رضا بس درابو وزو دشات علاقه بورم وزا درابو آمانو شدا سلمت منو ایک دغا دی پاکیا دکا راش توپیل استولکی والا توپیل استولکی والی راشه کنه بس ویل ما تی دا غواش تو راکت لانچر دا بلم پراتا دا با دیده دا راکت لانچر استعمال کن راب چلو خوب دا مالو خوب هم
دیلان دی کمرو کی کسان دی ها کم زیکی کم زیکی بیا پیوکا بیا پیوکا ما سر راکت لانچر دی انیمیز اهید شوکو مالا تاسی گیم که کزان لگی آیا ما سره څوک شته که زه یوازې ګیم کوم عینې مې ظاهر چا وکړو ستا اواز نه کوي ستا اواز نه وایي توفیله دا سی گاڑی چینج کو کنه لکه زما هو گیم ری کنیکٹڈ پیرا منا یو می اولو وچول اے دیزے کی دی دیونی فنا دی راکٹ لانچر واندے پہ گزارو کو فزے وزرے دو لکه سلمان ته مه کوه سړیا سړی ته څوک وینې لاند ښه لاندې دی ماما تا ته مه ځای کوي ګاډی دی تاسو ډون کو ما پیشي ورويش ته دا کور کې شرخانه ورزوبي صرف دا ګاډ روبا سمدري زين اله کسرا وو کس ها اونداو گاڑی نہ خوش ہے گاڑی نہ کسان کم سیٹ تری کسان کم یو رٹولو کام دے تو فیلتی تا شو کنه دار کس وستر سو ختم شو یار ما سره ول افشن نو سلور والا میں اوڑو خوب سے دیکھے